السلام علیکم ملګریو، څنګه یو؟ ښه یو، جوړ یو؟ امید لرم چې ښه به وو. یو ځل بیا تاسو سره امینو پریدی مفتی صاحب سره نن به تنا یو اهم پښتنه کوو یا مفتی صاحب نه چې جماعت آداب کم دي او زم په پوه شم او ملګریم په پوه شي، ځکه چې ډېرې خبرې هسې وي چې مونږ اګنور کوو، ترې نه تېرېږو، خو جماعت ډېر آداب دي او ځون په پوه وي مفتی صاحب نه. مفتی صاحب جماعت کم آداب دي چې لکه مونږ ډېر داسې وي چې نه به یې کور نه ویریږي به یا به په خاطو کې نه کېږي، او یا داسې وي چې مونږ هغه بس صرف په هغه ټایم باندې ویو خو بیا په باندې عمل نه کوو. نو لږ چې زم په پوه شو، ملګري مې هم په پوه شي. امین صاحب، د جماعت خو ډېر آداب دي. ټولو نه اول خو دا دی چې کپړې د صفایي جماعت ته راځي، ځکه چې جماعت ته الله جل شانه کور دی او مسجد د سجدې نه وتلی دی. دلته د الله عبادت کې او انسانان الله ته سجده لګوي. نو لکه څرنګې چې عام کورونه خلک د هغوی د آدابو خیال ساتي، هغه نه ډېر زیات د الله د کور د آدابو خیال ساتل پکار دي. جماعت صفایي پکار ده چې جماعت سړی صفا کی پکار دي چې په طریقه باندې راشي، کینی، شور او داسې منډې وال شور دا په جماعت کې نه دی کړل پکار په ادب باندې، ځکه چې د الله جل شانه کور دی. ډېر داسې ملګري وي چې هغه جماعت له روشي که هغه د څه په ټایم کې نوست وي او که هغه خطبې په ټایم کې نوست وي او که هغه لمونځونه لاس شل منټه مخکې راغلي وي، سنت یې کړي وي، نوست وي، نو اکثر له هغه خبرې کوي په جماعت کې، تذکرې کوي یو شی بل شي. نن سبا خو سیاست ډېر عام دی، سیاست خبرې پکې کوي. نو د جماعت ادب دغو له پاته نه وي یا په باندې خبر نه دي، او که خبر نه دي نو مفتی صاحب دغو له هم لږ پوه کړه چې دا خلک خبرې نه کوي. ما خو تاسو ته وویل چې جماعت صرف د عبادت ځای دی. په دغه کې سیاسی خبرې کړل یا گپ شپ یا دنیایي خبرې دغه نه نبی علیه السلام منع فرمایلی ده. څوک هم چې راشي چې راننوځي پکار دی چې اعتکاف په نیت جومات ته راننوځي او په خپله کوم ځای کې هم چې ورته ځای میلاو شي هلته کیني، په ادب باندې کیني، پښې نه غځوي، قاعدې په شکل کې کیني، تحیت باندې چې څرنګې سړی کیني، او 2 رکعته تحیت مسجد چې ورته د جومات خپل 2 رکعته عام مونځ دی، تحیت مسجد 2 رکعته هغه وکړي چې مانځه ته ټیمي جمع ته، او خاموش چې په کوم ځای کې هم دته ځای میلاو شي چې هلته کیني، ځکه چې دا د الله کور دی او د الله نه حیا پکار ده. نو په ادب کې کېناستل پکې پکار دي. ډېر جماعتونه داسې وي چې په هغه کې لیاره جوړه کړي وي، د خل پکې تېرېږي رو تېرېږي، خو لکه جماعت وي او بیا پکې لیاره جوړل، نو هغه یې پوره څنګه خبره ده، هغه یې پوره څه شی دي؟ امین صاحب د ابن ماجه د حدیثو کتاب دی، په هغې کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لا یتخذ المسجد المراره، تاسو د جماعتونو نه لیار ما جوړو چې ته مونځ لیا تلاوت لا نه راځي او خالي په یوه ګیټ جومات را ننوځي په بل ګیټ وځي، نو دغه نه منع نبی علیه السلام فرمایي تاسو د جوماتونو نه لاره ما جوړو، یعنی په جومات کې لیار ما جوړو او ته خالي یو سر نه بل سره پورې پکې اوړو، نو دغه نه نبی علیه السلام منع کړې ده. ډېر خلک داسې وي چې په جامه وشي په پیله راکوت کې لوړ وي او ځینې کسان روشي هغه نه یو راکوت شوی وي، نو هغه لا په لمونځي وي، امام سلام علیکه یې اړولی ده چې کوم په مخکې کاتور کې وي دا چې څنګه لمونځ وشي نو دا ټوب کی، او بیا د دغو نورو کسانو چې کوم په لمونځه بقایا وې لوړ وي دغو په دا اول یو تېرېږي یا مخکې لا تېرېږي. نبی علیه السلام فرمایي چې په اول صف کې مونځ ډېر زیات ثواب دی، بیا دویم داسې چې وروستو پسې راځي چې ذهني طور ته راشي او مخکې صف کې ثواب په نیت راځي چې ډېر ثواب مو شي، نو بیا تاله پکار دی چې ښه په صبر سره چې وروستو ټول خلک مونځ وکړي او مونځ نه فارغ شي بیا به ته وځې. که ته چا مخې ته تېر شوې یا چا په اولو باندې واوښتې، تا هغه ټول ثواب هغه جمع هغه په اول صف کې دا ضایع شو او بیکار شو. دویمه خبره دا چې مخې ته تېرېدل، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي
چې که یو انسان ته پته ولګېږي چې د منځګزار مخې ته تېرېدل څومره غټه ګناه ده، سخته ګناه ده، نو دی به دا خوښه کي چې ټول عمر زه ودرېږم او د ده مخې ته تېر نه شم، که ده ته د دغه د عذاب پته ولګېږي، ګناه پته ولګېږي. او دویم دا چې کوم خلک په خلکو په ولو باندې اوړي، مخکې تګ کوشش کی یا مخکې ویلیاړي بیا وروستو راواوړي که نه. په دغه کې هم نبي علیه صلات وسلام فرمایي چې کوم خلک د خلکو په ولو باندې اوړي او مخکې ځان رسوي، نو دا کوم خلکو په کوم سړی چې په اولو باندې اوړي، نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې په ورځ د قیامت به لکه څرنګه چې دی په ولو به خلکو باندې اوړي، همداسې به د سړي نه د جهنم پول جوړ شوی، په ده باندې به خلک اوړي جهنم ته به ځي، دی به د جهنمیانو پولي. نو دا ډېر سخت وعید راغلی دی، دغه نه نبی علیه السلام منع کړی. خطبې په باره کې مې لږ پوه کا چې خطبې څه آداب دي، لکه جومات آداب دي خو سره په خطبه خو په جومات کې کېږي، دغه په آداب مې پوه کا خل په باندې چې پوه شي که نه. د جمعې خطبه اوریدل ډیر زیات ضروری دي، په کار دی چې ته موجود یې. ځینې خلک کورونو کې ناستي نه رادرومي مانځله، چې کله خطبه شروع شي بیا منډې راوهي، نو بیا ټول ماحول ورسره خراب شي. خطبه اوریدل ضروری دي، یکسویه سره به ورته ناست دی. او یو روایت کې راځي نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې که څوک په خپل منځ کې خبرې کوي د خطبې په دوران کې، تا ته دا اجازت نشته چې هغه ته معنی کړي. نو خطبه ضروری ده، او دا ځینې خلک پکې څوک ګوتو نه ټسونه وباسي یا نورې داسې غیر ضروري خبرې کي که نه، نو دا ښه خبره نه ده، او دغه باندې نبی علیه السلام د دغو خبرو نه منع کړی. اکثر لا زه وینم که نه په خپله هم چې جوماتونو لا لوټ شم، په یو جومات خبره نه کوم، داسې ډېر جوماتونه وي جامع لا لږ ټیم وي یا خطبه وي یا پکې په جامع کې ټیم وي خال نوس وي، نو یو دوه کسونه ریچارج شي په هغه ټیم کې هغه سودري ځون سره اخیستی وي، یوه د یوه سر نه نیولی، بل د بل سر نه نیولی وي، و پاکاتور کې تیریږي، چندا کوي. دا ډیر بهترین سوال تا وکړو، زه یم چې تم په پوه شي او دا کتونکي هم په پوه شي، او د موږ ټول پروګرام هم اهم سوال هم دا کیدی شي، او ډیر ښه سوال تا وکړو. موږ که په کور کې یو که په جومات کې یو، الله نه غوښته کو چې یا الله ته راکې، او بل په موږ په مانځه کې په هر رکعت کې هم دا یو چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، خدایه خاص تا عبادت کوو، تا نه مدد غواړو. نو چې د ده نه مدد غواړو او بیا په جومات کې د انسانانو نه مدد غواړو، چنده ته غواړو، انسانانو نه سوال کوو، دا بالکل د شریعت خلاف دی. څومره چې ما علم دی او دغه نه پرهیز کړل پکار دي. دغې چندې سره چې خلکو مخې ته تیریږي، نو دغه کې ډېرې برایۍ رادرومي، واسپونو ترتیب هم خراب شي، هلته پکې خطبه هم شروع شي، او ټولو نه اهمه خبره دا ده چې مونږ یې الله نه غواړو، او بیا امام پورته شي چې جومات چنده ده، او په کوم الله نه چې مونږ غواړو د هغه الله په کور کې بیا مونږ انسانانو ته سوال کو، نو دا بالکل غلطه طریقه ده. د دې بیا خپله یوه طریقه چې امام خپل فنډ قایم کړی یا بکسې لګېدلي چاته پته نه لګي، ښه طریقه ده. یا امام له خپله څوک راشي چې دا تعاون کوم، دا ښه طریقه ده. اکثر له خلکو وینم چې جومات مخې له ډیرونونه جوړ کړي، څو ګرځي بس ګاند ولته غورځوي، یو نالۍ تېروي. لکه څرنګه چې هر سړی د خپل کور خیال ساتي، مخې ته ډیران ګند نه اچوي، نو جومات خو به در جوله د صفایۍ حقدار دی، ځکه چې د الله جل شانه کور دی. ډېرو ځایونو کې مونږ لیدلي خلک دا ګند راوړي، دا د جومات آدابو خلاف دی، نو دغه نه ځان ساتل پکار دي. بهرحال صفایي نصف ایمان دی، نو پکار دی چې جومات صفایي مونږ هر یو انسان باندې فرض دی. جومات ته یوه کس نه امام یا د خادم، دا د مونږ ټولو د معاشرې ټولو کسانو مشترکه ذمهواري ده، ځکه چې رب زمونږ ټولو یو دی. د الله د کور د حقوقو د صفایۍ خیال ساتل پکار دي. مرګریو سره مو ډسکشن کیږي یا خبره وسه کی چې جومات لا څنوي چې هغه خلنه بوي چې دغه خلنه بوي چې نو جومات لا رمات شي کنه، لکه څنګه دی خوړل په کور چې خلنه ری بوي چې جومات لا نه چیا کاس. نبی علیہ السلام فرمای
چې تاسو کاچا پیاز، کاچا اوږه او داسې لږه نن سبا دور کې تمباکو شو، سیګرټ شو چې خولې نه د بوی څي، نو د حالاتو کې جومات له تګ ښه خبره نه ده. د جومات ته آدابو خلاف ده. جومات دیول د کولې دیول سره نږدې وي که نه، یا وجراوي سره نږدې دیوله په دیوله په هغه کې ټي وي غږېږي، یا په هغه کې میوزیک وي، یا په هغه کلي کې داسې وي چې واده وي نو هغه ډانګ ډونګ خو مخو کوي که نه، ګانا بجانا ارڅي. نو دلته جومات آداب دلته څنګه بیانېږي؟ امین صاحب ګانا بجانا او ډول سرود دا خو هم په شریعت کې منع دي، خو د جومات سره نږدې کورونو بیا ډېره زیاته ذمهواري، هغوی باندې بیا ډېره ذمهواري د مسجد د جومات د آدابو چې دیوال په دیوالي ورسره، نو هغوی له خو ډېر احتیاط پکار دی چې داسې په تیز اواز کې ټي وي ونه لګوي یا نور داسې چې جومات کې خلکو ته تکلیف وي، ځکه چې دا د الله کور دی. او کوم خلک چې جومات سره نږدې د هغوی یو اعزاز هم الله پاک بیان کړی دی. حدیث قدسی دی، الله جل شانه فرمایي چې په ورځ د قیامت به زه آواز وکم چې د ما ګاونډیان لږ سیټ ته شو، دا به خصوصي خلک وي. نو دا خلک به یو بل نه پوښتنه کوي فرشتې مې چې الله د تا ګاونډیان څوک دي؟ نو بیا به الله جل شانه فرمایي چې زما ګاونډیان د ما کور سره د جومات سره چې کوم نږدې کس کورونه او دا د ما ګاونډیان دي، دغه به بیا خصوصي اعزاز وي د دغو پاره، خو په شرط ده چې د الله د ګاونډیتوب حق هم ادا کړی، د جومات د آدابو حق هم ادا کړی. نو مجموعي طور باندې خو ټولو له پکار دي په کلي کې. اکثر لا په جوماتونو کې اعلانونه کېږي چې یاره جرګې اعلان کېږي، د ماشوم ورک شي، څوک ورک شي، چې ورک شي د هغو اعلان کېږي، جنازې اعلان کېږي، د دغو لپاره څه هدایت دي؟ نبي علیه صلات وسلام زمانه کې یو کس پورته شو وویل چې ما نه چې شی ورک دی، نو نبي علیه صلات وسلام ورته په جواب کې فرمایي چې الله دې ما پیدا کوي. دې نه دا ثابته شوه چې د ورکې اعلان په جومات کې منع دی. او داسې جرګې هغه او یا د مړي د جنازې هغه جومات د اعلانونو ځای نه دی، بس صرف دغه کې یو اعلان دی چې هغه د اذان اعلان دی چې خلک مانځه ته رابلي او عبادت ځای دی، دا د اعلانونو ځای نه دی. اوس موږ معاشره کې معمولی خبره باندې هم خلک لوډ سپیکر لذي و ده، نو دغه نه پکار دی چې موږ ځان وساتو، دا د جومات د آدابو خلاف خبرې دي. موږ اکثر لا جومات ذکر کوو چې جومات لا څو، او ځینې زوی کې داسې خلک وي چې اول ته جامع کوي لکه کینیم عالم جومات یي جومات من خبره چې دو جومات یی چې لا چې لکه مطلب جومات خو موږ ذکر کوو خو په بنیاد یې نه یو پوه چې جومات څنګه جومات جوړ څنګه دی، جومات مقصد څه دی، جومات لا چې څو څه لا څو په دام لږ پوه که کوم ځای کې چې 15 وخته مونځ باقاعدګۍ سره جمع سره کېږي به دا مسجد دی، جومات دی. او بیا د دغه خپل یو اسلام کې یو خپل واضحه نښې دي چې په هغې کې محراب دی، منبر سړی جوړ کي پکې، او مینارې دي چې لرې نه یې پېژني چې دا جومات دی. نو دا چې 15 وخته مونځ پکې کېږي او دغه نښې دغته مونږ بس جومات یو، دا د جومات دغته جومات ویلی شي. کوم ځای کې چې عام سړی خلک را جمع شي او مونځ پکې کی وخت کې یو ټیم یا بل اخته خو جومات نشي ویلی. خلک البته جمع سره مونځ خلک کی خو جومات ورته نشي ویلی. جومات دا نښ کې دي چې کومې ما بیان کړ. مارګریو مفتی صاحب خبرې مورې ډېرې خوږې او ښکلې خبرې وکړې او علاقه په ډېرو خبرو باندې خبر وو، خو داسې وي چې که خبر هم وکنه نو خلک هم په سر خوږولی رہی په کور دی چې سر پې وخوږوو دا موږ دپاره د فایدې او د هغې د نیو ګاټه رو مهرباني کو چې تاسو هم پې عمل وکړو، موږ به هم پې عمل کوو. او دا وړه غوندې کې ویډیو وي شیر کوئ، ډېره مهرباني. الله حافظ.